واجب الاحترام قابل قدر عزت مند مسلمانان و بشران و بشران اللہ تعالیٰ سر زمن کا دنیا و آخرت دیر بے خیر و نصیب کا رمضان المبارک میاش شروع ہوا استاد دوران دما دغه میاشت متعلق د دې دروجو متعلق یو آیات مبارک او یو حدیث مبارک د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ماولو دا الله نه توفیق واړم چې د دې صحیح غرض او پایا او صحیح مقصد ستاسو د وړاندې بیان کوم. بیا د الله تعالی تاسو ته او موږ ته په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي. مسلمانانو رمضان المبارک رمضان المبارک د اسلامی کال د ترتیب په لحاظ سره د اسلامی میاشتو دا نهمه میاشت ده. دې میاشتې ته رمضان المبارک هم وایي او دې میاشتې ته رمضان المعظم هم وایي او دې میاشتې ته رمضان شریف هم وایي. مسلمانانو زمونږ عالمان وایي چې رمضان رمضان دا مشتق دی د رمض نه او دا رمض سوځېدو ته ویلی شي سوځېدو ته. د رمضان المبارک میاشت کې چې سړی په صحیح عقیده باندې د خدای پاک مکمل رضا پکی او د دروجا د لغو او د عباسیاتو نه بالکل پاک وي نو رب العالمین د دغې روجې په برکت باندې د ده دا تمام ګناهونه الله پاک سوځوي او ختموي. دویمه خبره دا ده چې دې ته رمضان المعظم وایي نو ډېره د عظمت والا میاشت دا د ټولو میاشتو سرداره ده او دې کې الله پاک د انسان یو فرض په اویاو فرض او یو نفل دا په فرض باندې بدلی. او رمضان شریف ورته وایي نو د دې وجې نه چې دا د شرافت والا میاشت ده نو مسلمانانو رب العالمین د دې میاشتې د روزې متعلق فرمایي چې یا ایها الذین آمنوا اے د ایمان مالکانو کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم
پتا سبان دے در رمضان المبارک روجی فرض شوی دی لکا سنگا چی ستاسو نمخ کے ستاسو پپلاران و ستاسو پنی کنو باندے مخبرو خلق باندے ام فرض ہوئے